سلامونه او احترامات دوستانو. په یو مجلس کې یو سړی د خپل لاس د موټي باره کې د مجلس خلکو ته وویل زما په لاس کې به څه شی وي. یو ویل ستا په لاس کې به شاید یاقوت وي یا قیمتي ملغلرې، بل کس وویل خامخا به سره زر وي. نورو خلکو وویل که چیرې یاقوت ملغلرې او یا سره زر نه وي نو خامخا به سپین زر وي. کله چې بزرګ سړي خپل لاس ښکاره کړ نو په لاس کې شګې وي. ټول خلک حیران شول. بزرګ وویل د ښځې مثال د دې بند شوي لاس په رقم دی. که چیرې بند وي، پرده یا حجاب کې وي، نو د یاقوتو، ملغلرو، سرو زرو او سپینو زرو د قیمت مثال لري. او که چیرته هغه د موټي په شان خلاص او بې پردې شي نو هغه به د دغه شګو په شان ښکاره شي چې هیڅ عزت او قیمت به نه لري. عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي نیکی چې دا په مخ کې رڼا او په زړه کې نور، په بدن کې قوت او د خلکو په زړونو کې مینه پیدا کوي. او ګناه د دې په ضد ده، یعنی ګناه د مخ توروالی، د زړه بې نوره کېدل، د بدن کمزوري او د خلکو په منځ کې بغض او کینه پیدا کوي. قدرمنو دوستانو، که دا ویډیو مو خوښه شوې وي او غواړئ تاسو ته نور هم دغسې په زړه پورې ویډیوګانې جوړې کړو نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د ګنټۍ نشان هم ووهئ چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو سره تاسو ته خبر درکړل شي. ډېره مننه.